درې کارونه کوه دا ټول خلق به دې خوله راشي خوله ټول خلق به دې تابع شي خو دا درې کاره شروع که نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي سل من قطعک ته رشته پاله د هغه چا سره چې هغه در سره رشته کټ کوي هغه به رشته کټ کوي او ته ورسره رشته پاله دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ته داسې کوه هغه به یې کټ کوي سل من قطعک ته ورسره رشته برقراروه چې کله هغه رشته کټ کوي هغه به غږ نه کوي او ته غږ کوه هغه به تعلق نه ساتي او ته تعلق ساته اب سلام نه ورچي او ته سلام ورچه واعفو عن نو په ظاهره خو مونږ وایو چې زه دې سړي ته کمزوری کېږم ځکه زه غږ کوم هغه نه کوي خو په حقیقت کې دی تا ته کمزوری کېږي تا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو کس داسې وویل زه داسې کوم او هغه ما سره داسې کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وی که دا داسې دا ته چې وایې نو دا ته په هغه ته خورې چانګي خورې یعنی دی به ذلیله کېږي او تاله به راځي په ظاهره خو مونږ وایو زه عاجز ذلیله شوم او دی اوچت شو خو دی به ذلیله کېږي واعفو عمن ظلمک او عفوه کوه هغه چاته چې څوک در باندې ظلم وکړي معاف نو ته به وایي چې زه یې معاف کړم نو هغه خو ښه زړور شو ښه عزت اوچت شو زه ډېر کمزوری ښکاره شوم نه په دې به الله ستا عزت سیوا کړي او هغه به دې خپو کې راګزاري واحسن الی من اساء الیک او احسان کوه نیکی کوه د هغه چا سره چې څوک در سره بد کوي چې بل سړی بد کوي نو ته ښه کوه ته به یې ووینې انشاءالله دا بد واله به تا سره بیا ښه کوي دا ناپوه دی نو دی به بد کوي او ته ورسره ښه کوه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق چې تا نه دي کړي او فرشتو لیکلي دي انکار کوي یو خبره پکې شته چې نه یې مني یا داسې خبره شته چې چا نه ده کړې او فرشتو په تا ظلم کړی لیکلي ده شته پکې داسې خبره دی به وی الله نه د څه څیز نه انکار کوم نه پکې داسې خبره شته چې ما دې نه کړي او فرشتو دي لیکلي بیا به ورته رب العالمین وی افلک عذر څه عذر د سره شتې چې دا ګناهونه دې ولې کول څه وجه شتې مخې ته څه وجه وه چې دا ګناهونه دې کول افلک عذر ستا دپاره څه عذر شته چې اوس یې ما ته پیش کړي چې دا ګناهونه مې ولې کول وجه